الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم. قدر منو مخكنو درسونو كي من التجارة فضائل ذكركم، چې تجارت په اسلام کې یو ډیر غوره عمل ده. په خپل لاس باندې کار کسب کول، په خپل لاس باندې مال ګټل، دا د انبیاو، دا د صحابه کرامو، دا د صالحینو، دا د مخکینو رسنو ټولو پیغمبرانو عمل و. تفصیلا موږ د تجارت ته هغه فضایل ذکر کړو. نو قدرمنو، دې درس کې به موږ دا خبره ذکر کړو چې تجارت کوم فضائل لري، کوم فضیلت لري او کوم غوروالی لري. نو دا هغه تجارت ده چې موږ تاسې په صحیح اسلامي طریقه باندې وکړو، په هغې کې موږ د حلال مال د حصول کوشش وکړو، د حرامو نه د اجتناب او ځان ساتنې کوشش وکړو. ورنه وروسته به ذکر شي چې کوم تجارت په غلطه طریقه باندې وشي، دا ډیر بدترین عمل ده. نو موږ چې د کوم تجارت هغه فضیلت ذکر کړو، هغه هم د هغه تجارت فضیلت ذکر کړو کوم چې په حلاله طریقه باندې موږ تاسې ګټلی وي، موږ تاسې وګټو. قدرمنو، الله رب العالمین په قرآن کریم کې دا فرمایلي: یا ایها الذین آمنوا کلوا من طیبات ما رزقناکم. ای مؤمنانو، تاسو د هغه مزیدارو مالونو نه خوراک وکړئ کوم چې موږ تاسو ته درکړي دي. مزیدار مال هغه مال ته ویل کېږي کوم چې په حلاله طریقه باندې ګټل شوی. کوم مال چې په حرامه طریقه باندې وګټل شي، هغه هیڅکله طیب نشي جوړېدی. او رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې دا کوم حکم چې الله رب العالمین مؤمنانو ته کړی ده، انبیاو ته کړی ده، نو دا حکم یې عام مؤمنانو ته هم کړی ده. الله رب العالمین کوم حکم چې انبیاو ته کړی ده، نو دا حکم یې الله رب العالمین مؤمنانو ته هم کړی ده. او رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل: و ان الله امر المؤمنین بما امر به المرسلین. مؤمنانو ته هم هغه حکم ده کوم حکم چې رسولانو ته ده. مطلب دا ده چې هغوی ته هم همدغه حکم ده چې پاک خوري، پاک خوراک به کوي. نو که چیرته موږ تاسې په حرامه طریقه باندې هغه مالونه استعمال کړو، مالونه وګټو، نو قدرمنو په دغه مال باندې به موږ تاسې ته فضیلت خو نه میلاویږي، نه میلاویږي، اجر او ثواب خو نه میلاویږي، نه میلاویږي، بلکې په دې باندې به موږ تاسې ته اور میلاویږي. مخکینی درس کې موږ دا بیان کړي وو چې صدوق تاجر، امین تاجر، رښتینی تاجر به دا د انبیاو، صدیقینو، شهداو سره وي. لیکن څوک چې په حرامه طریقه باندې مال ګټي، قدرمنو تاسو د هغوی وعید وګورئ. احادیثو کې د هغه متعلق څومره زورونه ذکر شوي ده. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي: ان رجالا يتخوضون في مال الله بغير حق فلهم النار يوم القيامه. وای بشکه ځینې خلق دي هغوی مال په غلطه طریقه باندې حاصلوي، په څه طریقه باندې چې په لاس ورغی هغه اصلي اسلامي اصول، اسلامي احکام هغه نه مراته وي. نو د الله رسول صلی الله علیه وسلم وفرمایل: فلهم النار یوم القیامه. قیامت ورځ به دغه شخص له اور میلاویږي، دغه اشخاصو ته به د قیامت ورځ باندې اور میلاویږي چې په مال کې حلال و حرام و تمیز نه کوي، او څنګه مال چې څنګه وګټل هغسې وګټل، نو دغه اشخاصو ته اور میلاویږي. قدرمنو، دا روایت قدرمنو په صحیح البخاری کې راغلی ده، امام بخاری رحمه الله راوړی په خپل صحیح. او د الله رسول صلی الله علیه وسلم د حرام خوري متعلق هغه دا وعد هم ذکر کړی ده. د الله رسول ویلي دي: من نبت لحمه من السحت فالنار اولى به. د چا بدن چې د حرامونه هغه غټ شي، غوښه یې د حرامونه پیدا شي، فالنار اولى به، اور ډیر حقدار ده په دې باندې. دا به مطلب بده باندې به اور بلیږي، دا به په اور سیزله کیږي. دا روایت امام حاکم
خپل مستدرک کې راوړی ده، امام بیهقي راوړی ده او شیخ البانی رحمه الله صحیح ګڼلی ده چې من نبت لحمه من السحت فالنار اولى به. او د الله رسول صلی الله علیه وسلم دام فرمایلی دي چې لا يدخل الجنه جسد غذي بحرام، هغه بدن هغه جسد به جنت ته لاړ نه شي کوم چې په حرام باندې هغه راغټ شوی، په حرام باندې د هغه غذا حاصله کړي. دا روایت هم شیخ البانی رحمت الله علیه په صحیح ترغیب کې هغه ذکر کړی ده. بل روایت کې راځي عن ابي امامه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من اقتطع حق امرئ مسلم بيمينه فقد اوجب الله له النار وحرم عليه الجنه. فقال رجل وان كان شيئا يسيرا يا رسول الله، قال وان كان قضيبا من عراق. رواه مسلم في صحيحه. قدر منو يا الله رسول ویل چوک چي دي مسلمان مال په دروغ قسم باندې په دروغ طریقه باندې هغه پری کی ځان ته حاصل کی، د الله رسول صلی الله علیه وسلم فرمایل دته به الله رب العالمین ور ور کوي. نو په دې منځ کې یو کس تپوس وکړو اے دی الله رسول دا شی کم ولی نه، و ان کان شیئا یسیرا دا کډیر معمولی چیز ولی نه، نو د الله رسول صلی الله علیه وسلم فرمایل و ان کان قضیبا من عراق، اگر چې دا کیکر چې دا په عامو دشتو کې صحراونو کې دا یو ونه ده هغه عامه په خپل راشنکي خپل راټوکیږي، هغه و ان کان قضیبا من عراق، اگر چې د هغې ونې یو لرګی ولې نه وي، د کیکر لرګی ولې نه وي، هغه چې په ناحقه طریقه باندې څوک حاصل کړي نو الله رب العالمین به دته ور ورکوي، دغسې انسان ته ور میلاویږي. قدرمنو، څوک چې په ناحقه طریقه باندې هغه مال وګټي، په ناحقه طریقه باندې مال حاصل کړي، نو مال د ده په مال کې الله رب العالمین بې برکتي اچوي، مال بې برکته کېږي، ډېر څه به ګټي، ډېر څه به حاصلوي، لیکن په هغه باندې به کار نه کېږي. نو په دې بنا باندې مونږ تاسې خو کوشش کوو چې مونږ تاسې په دې مال باندې مونږ حاجتونه پوره شي، ورباندې مونږ ته په دې باندې راحت میلاو شي، مونږ ته په دې باندې عزت میلاو شي، لیکن څوک چې په ناحقه طریقه باندې مال ګټي قدرمنو، هغه ته به دا خیرونه دته نه میلاویږي. په حرام مال باندې دا خیرونه هغه لره هېڅ چری نه حاصلوي. حدیث کې راغلي دي البیعان بالخیار ما لم یتفرقا، اخیستونکی خرڅونکی دی مختار دی اختیاري دی تر څو پورې چې دی سره بیل شوي نه وي، یعنی یو د بل نه پښیمان کېدای شي. فان صدقا وبینا بورک لهما، که چېرته دواړه رښتیا ووایي، اخیستونکی هم رښتیا ووایي، خرڅونکی هم رښتیا ووایي چې زما په دې مبیعه کې زما په دې مال کې دا او دا نقصان شته، نو الله رب العالمین به د دې دواړه په دې بیعه کې برکت واچوي. قدرمنو، حرام خوري او په حرامه طریقه باندې مال ګټل دا د انسان په دې سبب جوړیږي انسان لره چې بیا به دعا نه قبلیږي. دعا چې دا یو داسې عبادت ده چې د کافر شخص دعا هم قبلیږي، لیکن د حرام خور شخص دعا هغه نه قبلیږي، ځکه حدیث کې راغلی دی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي د یو شخص متعلق فرمایي صحابي وایي ثم ذکر رجلا یطیل السفر اشعث اغبر يمد يديه الى السماء يا ربي يا ربي ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام فأنى يستجاب لذلك. رواه مسلم في صحيحه. يا لا رسول صلى الله عليه وسلم فرمائل دي شيو شخص بوي عقب سفر وكي او داركم سربين ببر ويختان بيم غدودي او اسماء الله الحسنى من بخول دعاء كي اسلم علي خبيات دي طول سرا سرا چ مسافر هم ده حالتم غدود ده او د الله عظیم عظیم نمونه هم په دعا کې استعمالی، نو بیا هم د دعا نه قبلیږي. د الله رسول وایي وجه دا ده چې مطعمه حرام، خوراک دده حرام، مشربه حرام، څښاک حرام، لباس حرام، او دا رقم نور د بدن غذای حرامه. د الله رسول ویلي فانا یستجاب لذلک، دا چې شخص دعا به څنګه قبول شي، دا شخص هغه دعا به څنګه قبول شي چې یو شخص
په دغه طریقه باندې مال ګټلې وي. نو د دې حدیث نه هم تاسو ته د حرام خوري هغه بدی او نحست هغه معلوم شو چې حرام خوري څومره یو بد عمل ده چې الله رب العالمین دا د شخص دعانه قبلوي. موږ چې د تجار او د تجارت کوم فضایل ذکر کو، دا د هغه تجار او تجارت فضایل دي کوم چې په اسلامي طریقه باندې وي، کوم چې په صحیح طریقه باندې وي، په کومه کې چې اصول د شریعت مراعات شي. په کومه تجارت کې چې هغه اسلامي اصول مراعات نه شي، نو هغه بیا دغسې وبال لري، څرنګه چې د الله رسول صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي. قدرمنو، د وهب ابن الورد رحمه الله نقل دي، دا یو نیک شخص تیر شوی ده. وهب ابن الورد هغه وایي: لو قمت مقام هذه الساريه، که ته د دې ستنې په شان باندې ودرېږې، دومره ډېر وخت ودرېږې لکه د ستن د دیوال د چت لپاره چې کومه ستن وي، داسې ولاړ وې، نو لم ينفعک شیء، تا ته به ذره پایده هم در نه کړي. که د ستنې په شان باندې دومره ډېر ودرېږې، دومره په سکون باندې ودرېږې، دومره په عجزي باندې ودرېږې، دومره په آرام باندې ودرېږې، بیا هم تا ته به ذره پایده در نه کړي. حتى تنظر ما يدخل بطنك حلال او حرام. يا الله رسول صلى الله عليه وسلم پر دا غوای دا وهب ابن الورد وای تر څو پوری چته ونه غوری چتا ستا خېټی ته حلال نه وځو که حرام نه وي. مطلب دی خوراک او د سخاک او د لباس او د خپل غذا تاسو فکر نه وي، دا چیزونه کله حرامي کله چې انسان په حرامه طریقه باندې وګټي، نو ستا عبادات په مطلب تر هغو پورې فایده در نه کړي تر څو پورې چې ته د حلال او د حرامو تمیز ونه کړې. قدرمنو، د حلال او حرامو اثرات دا د ساینس نه هم ثابت دي چې د انسان غذا د ده په جسم باندې څومره بد اثر کوي، د ده په زړه باندې څومره بد اثر کوي. که چېرته یو انسان حلاله غذا استعمال کړي، نو په دغسې انسان کې ډېر ښکلي صفات پیدا کیږي، ښه صفات پیدا کیږي یو داسې انسان کې. په داسې انسان کې د عبادت لپاره هغه شوق پیدا کیږي، دغسې انسان باندې دا غذا باعث دي عبادت جوړیږي، چې عبادت بیا داسې انسان کوي، په عبادت کې بیا د خشوع او خضوع سبب جوړیږي. دا رقم دا انسان کې بیا اخلاق حسنه پیدا کیږي، لکه صبر شو، شکر شو، تواضع شوه، بردوباری شوه، دا په دا انسان کې پیدا کیږي. کوم انسان چې رښتینی چلیږي په خپلو معاملاتو کې، دغه د انسان دغه تجارت الله رب العالمین حلال ګرځوي. او کوم انسان چې په دروغو طریقه باندې، په خیانت باندې، په غلا او په رشوت باندې مال حاصل کړي، نو دغسې مال بیا د انسان لپاره د اور د سبب جوړیږي، د جهنم د اور سبب جوړیږي. لکه مخکې موږ دې باره کې روایتونه تاسو ته ذکر کړو، د انسان په بدن کې بیا د عبادت توفیق ختمیږي. کوم انسان چې حرام خور وګرځېږي، بیا د ده د دماغ او د ده زړه نه د عبادت او شوق هغه وځي، په دغسې انسان باندې بیا بد بد خیالات او تصورات هغه حاویشي، او په دغسې انسان باندې بیا د نفسیاني خواهشات او غلبه راشي. دا وجه دا ده چې دا انسان حرام خور و. نو د حرام خور شخص په قرآن حدیث کې خپله د دم ډېر متعلق ډېر وعدات ذکر شوي دي، او دا رقم د حرامې غذا د حرام خوراک هم ډېر وعدات ذکر شوي دي. دا کوم نصوص چې موږ تاسو قدرمنو تاسو په حضور کې ذکر کړو، دا ټول په دې خاطر باندې موږ ذکر کړو چې موږ تاسو ته پکار ده چې په خپل کاروبار کې، په خپل تجارت کې د حلال او حرامو هغه پرپر تمیز او خیال وساتو. که نه یې الله مکه موږ چې دا بار بار دا کوم نصوص ذکر کړو چې دې داسې حرام خور شخص لره اور ده، حرام خور شخص به اور ته ځي، دغسې بدن به په اور سیزل کېږي کوم چې ده په حرام باندې غټ کړی وي، غذای په حرام باندې اخیستی وي، او دا رقم د شخص د دعا هم نه قبلیږي. او د الله رسول صلی الله علیه وسلم دغه شخص ډیر سخت مزمت بیان کړی ده. نو لهذا موږ تاسې تجارانو هرونو لره، کسبګرو هرونو لره پکار دي چې موږ تاسې په خپل کاروبار کې د حلالو او د حرامو پرپر تمیز وکړو، کوشش وکړو چې موږ تاسې کار کسب هغه د حلالو وګرځېږي، او د حرامو نه په دې کې ځان وساتو، تر څو چې موږ تاسې په مال او کار کسب کې برکت هم راشي، زموږ تاسو بچو باندې هم صحیح تاثر پرې باسي، معاشره باندې به هم زموږ صحیح تاثر راشي. او الله رب العالمین به د دې په بدل کې موږ تاسو په آخرت کې هم هغه اجر راکوي کوم چې د صحیح تاجر متعلق
ذکر شو زموږ په مخکې درس کې ذکر شو چې صحیح تاجر لره الله رب العالمین په قیامت کې د انبیاو صالحینو صدیقینو سره او دا رقم د انبیاو سره حاځای ورکوي. کله چې تجارت په صحیح طریقه باندې هغه وشي نو د دې په وجه باندې خپله په تاجر باندې خپله د ده په کورنۍ باندې او معاشره باندې بلکې په دین اسلام باندې ډېر ښه اثر پرېوځي. د مسلمان تاجر د ښه تعامل په وجه باندې او په ښه تجارت کولو باندې په غیر مسلمو باندې هغه ښه تاثیر ورنه اخلي. د ښه تجارت په وجه باندې د حلال تجارت په وجه باندې هغه غیر مسلم خلق په اسلام کې داخلي. علماء لیکلي دي په خپلو کتابونو کې چې څومره اسلام چې په توره باندې راغلی ده نو هغومره په هغه باندې هم راغلی ده، د مسلمانانو تجارانو په وسیله باندې راغلی ده. دا چین ته، چاینا ته او دا رقم نورو بعضې ملکونو ته لکه پاکستان، هندوستان او داسې نورو ملکونو ته، خراسان او دا رقم جنوبي آسیا ملکونو ته چې کوم اسلام راغلی ده دا د مسلمانانو تاجرانو په وسیله باندې راغلی ده. په دنیا کې هیڅ مذهب او هیڅ مسلک دا خپل تجارت دا د دین سره دومره نه ده تړلی لکه څنګه چې اسلام تړلی ده. اسلام تجارت، معاملات او عبادات دا دواړه یو بل سره تړلي دي. نو په دې وجه باندې زموږ تاسې ته پکار دي چې په خپلو معاملاتو کې، په خپلو کاروبار کې، په خپله راکړه ورکړه کې د دغه اصولو خیال وساتو. کوم اصول چې ما تاسې مخکې وړاندې ذکر کړو نو په دې سره انسان خپله عامل په دین باندې جوړیږي. د امام محمد نه خپلو شاګردانو وایي تپوس وکړو چې تا په زهد کې کتاب نه دی لیکلی، فلان عالم او فلان عالم فلان عالم په زهد کې کتاب لیکلی ده لیکن تا په زهد کې کتاب نه دی لیکلی. امام احمد رحمه الله هغه ته وفرمایل چې ما په زهد کې کتاب لیکلی ده، وایي څه دې لیکلي؟ وایي دا معاملاتو کې ما کتاب لیکلی ده، په بیوع کې ما کتاب لیکلی ده، تجارت متعلق ما احکام لیکلي دي. نو دا خپله زهد ده، خپله دا تقوا ده چې څوک په دغه اصولو پابندي کوي، دغه اصولو مطابق چلیږي. غرض زما په دې خبرو کې دا و چې موږ تاسې په خپل کاروبار کې، په خپل راکړه ورکړه کې، په خپل تجارت کې د اسلامي اصولو د حلال و حرام و هغه تمیز هغه کوو، نو انشاءالله دا موږ تاسې په دې باندې هم عمل کوو. او که چېرته موږ تاسې په خپل کاروبار کې د دغو شیانو خیال ونه ساتل موږ تاسو به ثواب خو نه راته ملاویږي، نه ملاویږي، بلکې موږ تاسو ته به الټا هغه عذاب ملاویږي. نو په دې بنا باندې موږ تاسو ته پکار ده چې په خپل کاروبار کې، په خپل راکړه ورکړه کې، په خپل تجارت کې دغه اسلامي اصولو خیال وساتو. په دې سره به زموږ تاسو کورنۍ ته، زموږ تاسو خپل بدن ته، زموږ تاسو معاشري ته، بلکې اسلام ته هغه ډېر ډېره فایده ورسیږي. وصلی الله علی خیر خلقه محمد وعلی آله.